ننګرهار والي شاه محمود میخیل سره د اطلاعات او فرهنګ وزارت مالیه او اداري او سیاحتي برخې معینې سعیدې مژګان مصطفوي په دې ولایت کې د تاریخي او سیاحتي ځایونو رغولو په موخه ناسته وکړه. دغه ناسته چې د تلې په 15مه ولایت مقام کې ترسره شوه پر مهال د اطلاعات او فرهنګ وزارت د بیلابیلو برخو مسؤلینو د دې ولایت د اطلاعات او فرهنګ رئیس او د اطلاعات امیر هم شتون درلود. د اطلاعات او فرهنګ وزارت مالیه او اداري معینې سعیدې مژګان مصطفوي وویل چې پلان لري ترڅو په دې ولایت کې تاریخي او سیاحتي ځایونه ورغوي او د کورنۍ او بهرنیو سیلانیانو پر مخ پرانیستي وساتل شي. نوموړي همداراز په دې ولایت کې د یو لوی کتابتون جوړېدو، لاسي صنایعو فرهنګ ترویج او لاسي صنایعو ته د ځانګړي بازار جوړېدو په برخه کې له ننګرهار والي څخه د همکارۍ غوښتنه وکړه. ننګرهار والي شاه محمود میخیل وویل چې ننګرهار یو تاریخي او فرهنګي ولایت دی چې د ډاډمن امنیت درلودو ترڅنګ د کال 4 فصلونو کې سیاحت او بیلابیلو فعالیتونو ترسره کېدو په موخه زمینه برابره ده. نوموړي د اطلاعات او فرهنګ معینې څخه وغوښتل ترڅو د دې ولایت مملي تاریخي بڼ، تورې بوړې ته غځېدلې سړک، د درینو روچینو ولسوالیو غرنۍ سیمې او نور ځایونو سیاحت په موخه ورغوي چې په ملي او نړیواله توګه ښه شهرت لري. هغه زیاته کړه که د سیمې د سیاحت په موخه ورغول شي او پکې سهولتونه رامنځته شي نو په پراخه کچه به ورته د سیلانیانو پاملرنه جذب شي. ننګرهار والي د اطلاعات او فرهنګ مالیه او اداري او سیاحتي برخې معینې ته په ټولو قانوني برخو کې د همکارۍ ډاډ ورکړ. د دې ناستې پر مهال د ننګرهار ولایت په یو شمېر نورو کلتوري، فرهنګي او عنعنوي موضوعاتو بحثونه وشول او د دې ولایت فرهنګ بډاینې ته د ځانګړې پاملرنې کولو ډاډ څرګند شو.